د پاکستان او افغانستان تر مابین سره دی په لنښ په ژمه ورځ د هغه سی بند پات ده دغه سره دی پولی اسرات سی دغه د اوس وخت په وخت ښکار کیږي زه دغه وخت دغه چمن سره دی شارګوټ په سبزی مارکیټ کې ولایم دلته هم دغه دلیدل کیږي کم د خوراکي توکي په افغانستان ته وړل کېدو هغه دغه وخت په دغه منډه کې د زی پر ځای کول کیږي دلته دغه دلیدل کیږي د پیازو کوم لوټ راکاندې هغه دلته خالی کیږي نوري کوم سبزیانی کیسم کیسم سبزیانی دغه دغه په دغه کې دلته خالی کیږي او بیا دلته خرڅیږي ما سره دغه وخت دغه منډه کې دلته کم بیپاری دغه ما سره موجود دی دغه سبا نور پښتنه وکړو دغه وخت د څومره ځانونه دي کم کم سبزیان دلته را روان دي دغه منډی ته دلته په دازه کې خرڅیږي د سر نورې خبرې کو ما نوم انت خاجه کې چمن سبزی منډی کې اړتیا ما په لکوټې مې ده دا ټیم چې دی تقریبا ټماټر دی بینډی دی بانجان دی مارو دی یعنی لوکي کډو دی دا شان سي دي دا ټوټل مرغه د پنجاب یا د سند سره روان دي مړي رانو سه د غزا سم جو پاران رانه سي نو د جره راځي پر بارډر باندې کراسي دل دغه شپور ورو د سس کم مالونه ولاړ دي دا ګرد یا خراب سلو یا دغه دې یوني خالي کیږي په نه په یعنی په سلو په کریټم نه خرڅيږي په وساو پاته ساو په نه ساو د بنډي کریټ له تر نه وسو دا ټیم کو په سلو په نه خرڅيږي یعنی خراب سلو او څوک چې کوټه لو واپس واسور چې اپشن ته واسور خو په الته په دغه بای دي کنه خرڅیږي نو دلته په ملیونو ملیونو روپونو کسانونه وسو خلک ځای پر ځای ناس ته وانیان دي هغه خلک پیسې ځن غواړي دلته پیسې جوړیږي نه مرداغه تا وایي دسه ملمیږي هر وخت دغه سره دی پوله بند سي لازمي دی یو سبزی سیزن رواني یا د انسان د خو د پروټو سیزن د میوه د تر میوه سیزن رواني یا د خو د سبزی سیزن رواني هر وخت ځان نو سره مخامخ هر وخت مر په لکو لکو نقصان کړی دا چې موږ اوس د پخپله درته ولاړ نشو د سبيوش لکو په نقصان زیات ما خوړلې پروش کس دا لار بند سو په نارو پنګوري نو هر چې دا ترانه په سوو انسانان چې بدلې دین کې دا کاروبار کوي یو ورځ د سبزی ریړې غاډې وزنډې ځای خراب وسول دا تر په میاشت میاشت د بندي سوي دی لته په ساوي شکر ایم نه د په جوړ کړي دا سبزی خو په اخچال یعنی په غټ غټو کم د خیس تورونه سکم دی په هغه کوم نه شول کیږي نه نه شتور کې دا نه شول کیږي دا سبزی څه دا سبزی د شتور شي نه دا اوس پیاز پټاټېله یو څو ورځې دوام لري ښه شو وسی خو بیا هم دا کادو مالونه دا چې دا مطلب د شتور دوام دون نه لري لکه څنګه چې په میاشت دا دروازه بندې زمر مر ډیر کار سره بجړ کړی دی مر اوس پر دې مجبور یم مر دې کار سره لاس واخو بس خط یک ته مش ته وای دا خو ته د پاکستان د خاصه کوم سبزی روان دي دغه وای د افغانستان د خاصه خوم د خبر روان دا خاصم ډیر سبزی قسم قسم تر میوه روان دغه وخت دغه سیزن کته مش ته وای دا چې مو د افغانستان سمارور روان دی بدرنګ روان دی خلکو خریدونه کړي دی لته مش پیسې ور کړي دی نور کوټه داران پیسې ور کړي دی خریدونه کړي په خپل پیسې کړي مش بیا پاریان دا مال ما بازارونه لته ولادي م مټران لته ولادي یار خو کشتم دو دروازې ولادونی پیسې زنګوالې پرې و ډارسم باندې شپږ زر روپۍ خرچه راځي دا خو لا مشرو خرچه خو برداشت یا ګټه یا تاوان خو دا دی وس ولادي دا جو ګس حالت خراب د افغانستان د خاصه مالونه راځي خو دی دا وایي دی محصول هم ور کوي محصول تک دې محصول به ورکي کسر دې په اخلاص سي هغه مالونه هم دا خو سره راځي د سې ویل کیږي د افغانستان د جنوبي او زی څخه دغه کم مارو کډو دی بادرنګ دې دا رقم نور می وی دا هغه مر روان دي دغه رقم په سونو ټرکان دي د پولو هغه اړخ ته ولاړ دي دې خو ته نه دي روان دې خو ته نه راځي ځکه دغه دې دغه وخت دلیل دل کیږي چې دغه سم کم ځای تجاران دي هغه دغه د لکون روپو ځانون سره مخامخ دي دا سې هغه نور به پاریان ورته ناشته په نور نور شارونو کې سه الته دغه سبزی رانه سي د ګټ په امید رانه سي افغانستان ته وړي هغه به د څومره ځانون سره مخامخ وي خو سره دی پوله د هر وخت بند پر بند پاتې وي خلکو مشکلات دي د دې سره دی پوله تړل څخه نور هم ورس پرس مخ پر ځای دوه روان دي نعمت الله سره دی وایس اپ امریکا دیوار ریډیو ټي وي چمن